درنو لیدونکو السلام علیکم. په پاکستان کې د چاودنو ښکار تیرو 8 ورځو کې په پاکستان کې 20 چاودنې شوې دي. راپورونه وایي تیرو 8 ورځو کې د پاکستان په بیلابیلو سیمو کې شاوخوا 20 چاودنې شوې دي. د معلوماتو له مخې د دغو چاودنو په ترڅ کې لسګونه پاکستاني سرتیري مړه او ټپیان شوي دي. تحریک طالبان پاکستان د ډیری چاودنو د مسؤلیت منلو سربیره د مرګ ژوبلو ادعاوې کړې دي. دغې ډلې دې وروستیو کې د پاکستان پر پوځیانو د چاودنو سربیره هدفي بریدونه هم ترسره کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې وخت د طالبانو له رسېدو سره سم پاکستان کې د تحریک طالبان پاکستان د غټ هیواد پر پوځیانو بریدونو ته زور ورکړی دی. دې ډلې ګواښ کړی چې د پاکستان نظام اسلامي نه دی. دوی غواړي نسکوري کړي او پر ځای د افغانستان په څیر اسلامي نظام نافذ کړي. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې د دغه هیواد صدر اعظم عمران خان وویل چې د افغان طالبانو په مرسته له تحریک طالبان پاکستان سره مذاکرات کوي، خو TTP یعنی پاکستانی طالبانو نوموړي دغه ادعاوې رد کړلې او د سختو بریدونو د دوام خبرداری یې ورکړ. بل خوا د روغتیا نړیواله اداره وایي وروستیو کې مو افغانستان ته 115 ټنه روغتیایي توکي لیږدولي دي. د روغتیا نړیواله اداره وایي په وروستیو 2 میاشتو کې افغانستان ته لسګونه ټنه روغتیایي توکي لیږلي دي. د روغتیا نړیوالې ادارې په تازه څرګندونو کې ویلي چې له اګست میاشتې نیولې بیا تر پرون شنبې افغانستان ته ټوټل 115 ټنه روغتیایي توکي لیږلي دي او لا به یې مرستې ادامه وکړي. دغه اداره وایي چې وروستی پرواز یې د شنبې په ورځ ترسره شوی دی چې 14 ټنه لومړني خوراکي توکي پکې شامل ول. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه راسره لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.